السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسئ راځو د خیر سره نن فور بیسټ میجیکل ټیپس اینڈ ټریکس درښیم نو راوسو د ایکسل په لوري باندې ایکسل به اوپن کو ایکسل چې مې اوپن کړي په کنټرول ای سره به سلیکټ کو شیټ ډیلیټ وکړو نو دا زوم به سره نږدې کو پیج به سره نږدې کو چې دلته تاسو ته معلوم شي مثلا دلته به ولیکم مثلا کلاس और दगा रकम रूल नंबर और सब्जेक्ट दगा रकम मार्क्स और ټوټل داسې یو څه دغه مې ولیکئ دا به راواخلو سلیکټ به کړو راوسو لاندې به داسې زه اپلای کړو و زه غواړم چې په دغه پیج کې مکمله پیج پی ډي اف ته نه غواړم چې واړوم کنورټ یې کړم صرف په دې پیج کې یو څو مهم لاینز دي دغه غواړم چې کنورټ یې کړم نو سلیکټ به کوي هغه ایریا او فایل ته به راسئ سیواز ته به راسئ په سیواز کې به براوزر ته راسئ او د ایریا سلیکشن به ورکړئ مثلا په ای کې نه دلته به نوم ورکړو مثلا سیف نو سیف په نامه باندې نوم ورکړئ او دغه رقم به دغه ورک بوک دلته پی ډي اف اختیار کړو ګوره پی ډي اف او دلته به راسو آپشن ته دا سیواز ټایپ کې به پی ډي اف باندې به کلیک وکړو او بیا به راسو آپشن ته پر آپشن چې رالو بیا به هغه سلیکشن ایریا ورکړو ګوره یعنی ټوله پیج نه غواړم صرف هغه د سلیکشن چې کوم ما سلیکټ کړی د هغه ایریا به چې ماته پی ډي اف ته واړی او دغه رقم به اوکې کړو سیو به کړو ګوره اوس موږ ستاسو هغه کوم فایل چې موږ ستاسو کوم ایریا سلیکټ کړی ده صرف هغه ایریا دا ده په پی ډي اف کې چینج شوله ګوره پی ډي اف ته واوښتله او دغه رقم راځم په پیج کې اوس مثلا کنټرول ای ډیلیټ غواړم چې دغه زما کوم ایرو نشان چې دی ګوره دا کسر چې دی دا ډاون ځي زه کوم وخت انټر بټن ووهم دی لاندې ځي زه غواړم چې دا رایټ طرف ته یا لیفټ طرف ته یا اف یا ډاون څنګه زه کولی شم چې دا په خپل مرضي باندې اپلای کړم نو فایل ته به راسو په فایل کې به آپشن ته راسو آپشن چې مې کلیک وکړي ایډوانس ته به راسو ګوره دلته لیکلی دي آفټر پریسینګ انټر موو سلیکشن یعنې چیرې غواړې ډایرکشن دلته تا ته لیکلی دي اپ ډاون رایټ زه غواړم چې پر رایټ باندې کړم اوکې مې وکړي اوس چې زه کوم وخت انټر بټن وم ګوره زما کسر چې دی هغه چیرې ځي پر رایټ طرف باندې ځي او که چیرې زه برته وغواړم چې پر ډاون طرف یې وغواړم آپشن ته به راسو ایډوانس ته او دغه رقم پر رایټ څه ډاون باندې به ودرو اوکې به چې کوم وخت مې اوکې کړي ګوره و چې زه انټر بټن ووم دی به لاندې ځي او دغه رقم راځو د خیره سره زه غواړم چې ګوره دغه 1000 ما ولیکئ 2000 یا 1500 دا ماته په دا رقم دغه کې شو کړي چې صرف دلته 1.k ولیکئ یا 2.k نو څنګه کولی شم نو رابسو دا ایریا سلیکشن به واخلو چې څنګه می کالم سلیکټ کی اول بیا به په کنټرول 1 بټن سره او یا دا نمبرینګ ګوره پر دا ایرو نشان پر دې به کلیک وکړي کسټم ته به راسي باکس به اوپن شي په باکس کې به کسټم ته راسي او دغه رقم به راسو دلته به ولیکو 0 دا جنرل بیا به 0.0 کاما بیا کې دا چې کوم وخت ولیکله اوکې مې کړي و چې زه کوم وخت دلته په دغه کالمز په دغه ایریا کې زه ولیکم چې مثلا 1000 یا 1200 1.2 ګوره که چیرې زه ولیکم 2500 دی ماته لیکي وایي 2.5k یعنې 2500 او دغه رقم راځو د خیره سره رابسو زه غواړم چې نمبرینګ د نمبرینګ په لوري باندې ګوره په دې
نمبرینګ سیریل نمبر پر برابر باندې مې یو دوې ویډیو نورې هم درته جوړ کړي په دې لیکچرو کې مې هم بیان درته کړی دي خو نن یو نیو رول یو نوې طریقه هم درښیم نو را بسو اول دوره به دلته ایک ولیکو لاندې به دلته یو کوچنۍ فارموله نوشته کړو مثلا دلته فارموله اپلای ده نیو شیټ ته رالو نیو شیټ کې ګوره دلته به راسو ایک به ولیکو د هغه لاندې به دلته به یو کوچنۍ فارموله اپلای از اکویل ټو د A1 خانه دا به مثلا جمع کې چې جمع د دې سره به چې جمع کې 1 ګوره دلته ډایرکټ ماته 2 ولیکي و زه غواړم چې مثلا در 2000 سیریل نمبره پرې یا در 3000 سیریل نمبره پرې یا در 1500 سیریل نمبره پرې زما نمبر ډایرکټ څنګه اپلای سي په کنټرول جی بټن سره کنټرول جی بټن به پریس کړئ ګوره پر دا 2 سیل باندې به ودرېږي کنټرول جی بټن به پریس کړئ ګوټو ته به ورسو دلته به ورکو چې مثلا د A1 خانې څه ونیسي بیا در A 1500 پورې سو 1500 پورې یعنې در 1500 پورې سیلی نمبر زه غواړم ګوره بیا د هغه مابعده به په شفټ انټر بټن سره ووه شفټ انټر چې کوم وخت مې شفټ انټر بټن پریس کړله ستاسو هغه کوم کالمز چې دی د هغه ایریا پورې به سلیکټ سي د هغه مابعده به بیا د F2 بټن پریس کړئ ګوره فارمولې ته به راسو بیا به په کنټرول انټر بټن سره کنټرول بټن انټر بټن چې کوم وخت پریس کړله ګوره ډایرکټ به زموږ ستاسو سیریل نمبر پر کالمز باندې اپلای سي در 1500 پورې په کنټرول ایرو نشان سره به لاندې راسو ګوره در 1500 پورې زموږ ستاسو سیریل نمبر اپلای سولو نو دا و ګرانو کتونکو نن سبق د پور بیسټ میجیکل ټیپس اینډ ټریکس په باره کې نو خدای دې وکړي چې تاسو د خوښ وړ ګرځېدلي وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل باندې چینل له سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ